ما اشاره ورته وکړه دا فریکونسي ډیسټریبیوشن دی چې د دفعاتو د ویش په پار باندې کولای شو دا ډاټا راولي چې په دې کې وای اکسس قرار لري دغه وای دی د وای جهت دی او دا د ایکس جهت دی چې لیکل کېږي د دې تقاطع نقطه په دې ځای کې ده. اوس نو frequencies معمولا پر وای لیکل کېږي او ستاسو د هیستوګرام کومه کچه چې ده هغه پر یا انټروال چې دی هغه یا میډ کلاس ویلیوګانې چې دی هغه پر ایکس اکسس باندې ځای پر ځای کېږي. اوس نو که ټایم مثلا که ټایم سیریز وو هغه به هم پر ایکس اکسس باندې ځای پر ځای کېږي. بل د هغه څخه وروسته موږ بار چارټ لرو. په بار چارټ کې مثلا یا چکی چې موږ ته چکی په شکل لکه د تاسو په تصویر کې ویني مثلا یو سیمپل ډول دی ساده دی لکه اوس یو بیا مثلا کلاسټر راځي بل سټیکټ راځي دغه چې تاسو ویني دا سټیکټ دی یعنی څو کلونه دي چې په نظر کې نیول شوي دي او مثلا یو فاکټور راخیستل کېږي یا یو ویریبل راخیستل کېږي د مختلفو کلونو په جریان کې پر هغه اندازه باندې معلوم کېږي یو پر بل باندې ایښودل کېږي. نو دا موږ او تاسو ورته وایي چې کمولیټیو لیول کاري ته جمعي شکل سټیکټ بار ورته وایي. دا به د پرسنټیج په پار باندې 100% بار چارټ هم کارولی شي یاد یې کړئ. موږ یو بل شکل هم لرو چې هغه ته موږ باکس پلاټ وایي. معمولا د ډاټا د نورمالیټي لپاره ډېر ښه کارېدونکې وسیله ده چې کاریږي چې په دې کې موږ ته زیاتره وخت آوټلایر راشي یعنی داسې یو اکسټریم نقطه چې په ډاټا کې ډېره وتلې اوسي نو د ټکي په بڼه باندې ښکاره کېږي لکه په دغه ځای کې چې دا ټکی تاسې وینئ دې ته آوټلایر وایي یعنی دا داسې منطقه ده چې د لیست څخه وتلې ده. خپله باکس پلاټ چې دی په لوړه طبقه کې چې دلته ځای لري دې ته وایي ماکسیمم درجه په ډاټا کې څه ده او دغه نقطه چې ده دا لوور اکسټریم دی مینیمم نقطه په ټوله ډاټا کې څو ده او په دې دغه نقطه چې ده دا کیو کوارټایل 1 دی یعنی 25 سلنه دا 25 سلنه ډاټا شي. دا چې دی کیو 2 دی چې خپله میډیان ورته وایي 50 سلنه ډاټا شي چې 50 سلنه ډاټا په دې ځای کې څونه ده او دا کیو 3 دی یا 15 سلنه ډاټا ښکاره کوي. سټیم ان لیف ډسپلی یو بل ډول تخنیک کاریږي چې مثلا دوو طریقو ته مثلا موږ کولی شو وکړو که چیرې 2 ډیجټس وه یعنې 2 ډیجټس وه 2 ډیجټس لپاره به اول ډیجټس به یې په دې طرف کې راسي دلته سټیم کې او لیف یې په دې طرف کې مثلا لیکل کېږي. فرض که موږ ته په ډاټا کې مثلا 0 شپږ 0 اوه 0 8 راکول شوی وي نو دغه ټوله صفر به دلته لیکل کېږي شپږ اوه اته به په دې طرف کې لیکل کېږي. بیا موږ ته معلومیږي تر ټولو ډېر زیات کوم نمبر راغلی دی هغه یو دی چې ډېر زیات لیف لري. دا یو تخنیک. که چیرې 3 نمبره و نو اول 2 نمبره به اول لیکل کېږي هغه 3 نمبر به انتقالیږي و لیف ته. بل موږ پای د چکۍ په پار باندې لرو پای چارټ دی چې 360 درجې د دایرې راخیستل کېږي هره برخه د 360 درجې په تقسیم باندې راپیدا کېږي راپورته کوي. مثلا دا کولی شو د فیصدي په پار 100 فیصدي په پار هم راوباسو او د درجې په پار هم راوباسو چې بیا موږ ته وایي چې کومه برخه ډېره زیاته کومه برخه یې وړوکې ده. یو بل ډول هم موږ او تاسې لرو چې هغه د ایریا چارټ په نامه دی. په دې تخنیک لکه تاسې په شکل کې وینئ په کټ ډاټا تاسې ته ښکاره کوي. دا بیا تاسې چې کله SPSS ته ولاړ شئ ورې په فارمټ کې مختلف ډولونه ورته شته چې پایرامید یو ډول دی هیټ چارټ بل ډول دی ډاټ فلاټس یې نور ډولونه دي په دې کې بیا مختلف ډولونه شته میپ د نقشې ډولونه یې شته او داسې وغیره چې هلته تقریبا اقسام یې ډېر زیات ته رسیږي. دا د ټرند کرو دی موږ او تاسې لکه ما چې وختي درته وویله ټایم سیریز ګرافونه دي چې کولی شي پر دې تخنیک باندې ځای پر ځای کړي. دا سکیټر پلاټ دی معمولا موږ او تاسې یې په کوریلیشن په سلسله کې کاروو یعنی د آر سکویر په سلسله کې چې د دوو متحولونو چې دا وای دی دا ایکس دی دوه متحولین چې یو تابع متحول دی چې پر وای محور ایښودل کېږي او بل خپلواک متحول دی چې پر ایکس محور ایښودل کېږي د دوی په منځ کې داسې یو پټ لاین رسموي چې د دواړو د تقاطع دا برخې و دغه پټ لاین ته داسې پټ راسي چې د ټولو څخه په داسې جهت تېره شي چې په ټولو کې
بیا بالاخره هغه مارجن ایرر یا سټانډرډ ایرر راټیټ کی یا اپسیلون راټیټ کړای شي. دغه فټ لاین چې په دې صحیح توګه ځنه ایستل کیږي نو موږ ته به سکاټر پلاټ راښکاره کړي چې د دواړو ویریبلونو په منځ کې د موثریت کچه هم کولی شو موږ ځینې وخت د دې طریقې څخه هم راوباسو. ولې ترڅنګ دا هم راته ښیي چې دا اړیکه مثبته ده، منفي ده، انکنکلوزیو ده یا صفري ده، څو ډوله پرفیکټلی کورلیټډ ده، نیګیټیولی کورلیټډ ده. په دا تخنیک سره موږ کولی شو هغه ټوله مخته بوځو. په دې ترتیب سره به نور تاسې کولی شئ ډاټا د مختلفو تګلارو څخه راټوله کړئ، راپیدا کړئ، بالاخره هغه تاسې کولی شئ د اس پی اس ایس، اکسل، نورو طریقو له لارې په هغه جوړ کړئ، ډیزاین یې کړئ او په څلورم برخه کې د ډاټا انالیسیز یې ځای پر ځای کړئ. مثلا ابسترکټ ته تاسې راځئ، ابسترکټ تاسې لیکئ. معمولا خو ابسترکټ ما تاسې ته ویلي وه چې هغه انټروډکشن پکښې کې دی، دغسې وروسته خپل پرابلم سټیټمنټ په یو لیک کې مثلا کولی شي تاسې ځای پر ځای کړئ، بیا ابجکټیوز دي، میتھډز پکښې ځای پر ځای کولی شي، دغسې وروسته ریزلټ او بالاخره کنکلوژن ورکوئ تاسې چې دا ستاسې ابسترکټ په دې ترتیب سره کولی شي جوړ